FSc Medical Technologies, FSc Dental, FSc Laboratory, FSc Surgical, FSc Physiotherapy, FSc Ophthalmology, FSc Radiology, FSc Gynae, FSc Health, FSc Pre-Medical Engineering, तमाम पैरामेडिकल टेक्नोलॉजीज, हेल्थ, डेंटल, लेबोरेटरी, सर्जिकल वगैरह, DHMS, LHV और बेसिक अल्ट्रासाउंड। अमली तरबियत के लिए 8 सरकारी हॉस्पिटल्स के साथ इल्हाक शुदा, खवातीन के लिए अलहदा सेक्शन। زدلتي د FSc सर्जिकल स्टूडेंट ایم او نزا او زما کورواله د زیاده ماحول ډیر مطمئنی المدینہ کالج آف میڈیکل ٹیکنالوجیز رجسٹرڈ GT روڈ نزد ایوب فلور ملز مدینہ ٹاؤن پشاور ڈائریکٹر ڈاکٹر حبیب اللہ خان کانٹیکٹ نمبر 0334909999 آفس نمبر 09122600199 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خبو عزتمند اوریدونکو سټوډنټ ټولو ته په جمع السلام علیکم. ډیره زیاته مننه څوک چې موږ اوري، ډیره زیاته مننه. الله خوشحاله ساتئ، ښاد آباد اوسئ. او نننی کوم ټاپک چې زموږ دی هغه هیماټالوجي اینډ بلډ بینکینګ. هیماټالوجي اینډ بلډ بینکینګ ټاپک زموږ دی. په دې کې به موږ سره منیب صاحب چې دی د بهر نه رابطه کوي، هغه به په دې کې نن لایو لیکچر ورکوي. تاسو موږ سره اوسئ انشاءالله. امداد صاحب او منیب صاحب به راځي، موږ سره به په هیماټالوجي او بلډ بینکینګ باندې خبرې کوي. ډېره زیاته مننه. الو السلام علیکم. ډېره زیاته مننه، ډېره مننه. څنګه علي جی ښه یې؟ طبیعت هم ښه دی؟ بالکل د الله فضل دی. تاسو ډېر فرش ښکارېږي. خو پاکستان کې دا یو مسله ده چې دلته د بجلۍ لږه مسله جی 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 هغه لایټنګ سیسټم ډېر زبردست نه. نو ما زه ویډیو راننم، آډیو رانم، او سهار مې سټوډنټ ته مختلف ادارو ته ټولو ته مې ښه پراپر دغه کړی و چې یاره که تاسو نورو ادارو ته مونږ ویلي نو انشاءالله ستاسو په انتظار باندې یو چې تاسو کوم ټاپک راوړی دی په هغې باندې به خبرې اترې تاسو هم کوئ. ډېره زیاته مننه د ټایم راکولو، او الله خوشحاله ساتل. زموږ ټول سټوډنټ چې دي ریډي دي. لاول خو تاسو عام یو څو خبرې وکړئ، بیا چې کله ویډیو پریزنټیشن کوئ نو هغې دپاره سټوډنټ ته زه په وټساپ باندې میسیجونه کوم، هغې به بیا راځي. ډېره مننه منیب صاحب. جی السلام علیکم ډاکټر صاحب، امید لرم چې تاسو به ښه یې. او نن فرش ځکه یم چې نن آف دی اف کورس. او نن چې کوم ټاپک دی دا د څنګه چې تاسو ته پرون ما ویلو چې دا د بلډ پروډکټ ایډمنسټریشن باره کې دی، او دا سپیشلی د هغه کسانو دپاره چې کوم MLT کوي یا نرسنګ ډپارټمنټ یا LHV میډ وایف یا سپیشلیسټ فیزیشن هم چې هغوی بلډ ټرانسفیوژن سره ریلیټډ د هغوی مطلب جاب ډسکرپشن وي. نو زه به کوشش کوم چې انشاءالله هغوی ته د دې نه ډېره فایده ورسي. د دې چې کوم ټاپکس دي، کوم مین دغه دي هیډینګز دي، هغې کې موسټلی موږ به ډسکس کوو چې بلډ وایي څه ته، ګروپس باره کې بلډ ګروپس چې کوم وي، بیا دا پیشنټ ته ایشو کېږي څنګه. فار ایگزامپل د پیشنټ نه چې کوم سیمپل ایکسټریکشن کېږي د هغې څه پروسیجر دی، او د هغې نه علاوه څوک الیجیبل دی پراپرلی چې هغه بلډ ریکویسټ کولی شي، بلډ ایشو کولی شي او بلډ ریسیو کولی شي. او څو قسمه ریکویسټ انټرنیشنلی په انټرنیشنل لیول باندې لکه بلډ بینک ته څو قسمه ریکویسټ دي، د هغې معنا څه ده. او نرسنګ چې کله بلډ ریسیو کې فار ایگزامپل د هغې د آیډنټیفیکیشن څه سټینډرډ دی، هغې کې که فار ایگزامپل ریاکشن وشي د هغې هینډلنګ به څنګه کېږي. او که فار ایگزامپل یو هاسپټل کې ایمرجنسي شي نو پیشنټ ته بلډ ریکوایرډ شي نو د ایمرجنسي بلډ ریلیز څه پالیسي ده. دا به د دې انشاءالله زموږ مین ټاپکس وي. زه به کوشش کوم چې within 30 to 40 minutes دا ختم کم، او انشاءالله د هغې نه پس تقریبا 15 minutes به زموږ بیا کوېسچن اینډ آنسر سیشن وي چې کوم سټوډنټ څه کوېسچن کول غواړي یا د هغوی څه کامنټس وي نو انشاءالله هغې له به موږ بیا
تقریبا دغه 15 منټ ورکو. جی سر. ډیره زیاته مننه سټوډنټ لګیاري لاور هو د تاسو منیب صاحب کوشش وکړي چې یاره پښتو اردو او انګلیش دواړو کې ورته پریزنټیشن ورکړي. ځکه بعضې سټوډنټ داسې دي چې هغه په پښتو باندې نه پوهېږي چې څنګه تاسو ته اسانه نو تاسو ته لاولو مطلب دا دی چې بلډ څه شی دی، د هغې کمپوزیشن څه دی، د بلډ فنکشن څه دی، او جی سر یا بلډ بینکینګ څه ته وایي، جی سر بلډ ګروپ په څنګه کوئ، کراسمیک په څنګه کوئ، ښه تفصیلي ورته وکړئ. زه به یو سایډ ته خاموش کړم، زه به هم ترې لږه زده کړه وکړم. اصل کې بلډ ګروپ او کراسمیچ چې کوم دي دا چې کوم د بلډ بینک ټیسټینګ سیستم دی، نو زما خپل دا اراده و چې دا به مونږ بیا بعد کې مطلب ډسکس کو. لکه په بلډ ګروپ ځان له یو ورکوټیشن لیکچر وي، په کراسمیچینګ ټیسټ ځان له لیکچري خو مونږ داسې سٹارټ کړو. دا بیا لکه پوسیبل نه چې دا 1 اور کې مونږ دغه کو، خو انیشیلی به مطلب لږ آیډي دوی ته وشي. ډیره زیاته مننه. به تاسو خپل سٹارټ والے سټوډنټ تاسو ګوري. سر دا چې کوم پریزنټیشن تاسو ما درلېږلی و مورنینګ کې، نو هغه به په سکرین راځي او کو څه پروسیجر به وي؟ تاسو چې کوم پریزنټیشن ما ته رالیږلی و نو هغه په سکرین باندې زه نشم راوستی که نه د دې ځای نه. نو زه یم که تاسو د دغه ځای نه راولئ نو ښه به وي. دې ځای نه خو به یې زه راولم، خو آی تھنک چې دې کې یو آپشن چې سکرین شیر شي، نو مین چې کوم سکرین دی به ما ته راشي. یو منټ زه کوشش وکړم، خو آی تھنک چې ما سره به هغه اکسس نه وي. شیر نه دی منیب صاحب، دا دې کې چې کوم آپشن دی شیر سکرین، نو دې کې داسې دی چې د دې ځای نه موږ څه دغه کول غواړو نه کېږي. خو ستاسو هغه پریزنټیشن به زه بیا هم دغه کوم. دا دغه آپشن نه دی، زه لکه تاسو سره سکرین نشم شیر کولی. مطلب دا دی چې دا دی چې زه بعض اوقات لکه څه لیکچر میکچر د یوټیوب نه ورکوم، نو د یوټیوب هغه شیرینګ په دې باندې کېږي. نو تاسو انشاءالله په مزه به تجربه وشي. زه کوشش کوم چې زه دا کیم دغه وکړم، دا سیټینګ نه بیک ته واړوم. تاسو یو منټ ماله راکړئ سر. سر تاسو ته ښکاري ده؟ ډیر زبردست کاریږي، ډیر زبردست. زه په دې مختلف دغه باندې ټرایانې کوم چې کم یو پکې لږه منیب صاحب دا کیمرا لږه فوکس کوي، بس صحیح شو. اصل کې ما سره خپل دانی سټینډ نشته، نو ورډز خو ټیک کاری کنه سر؟ دغه فون کاری ورډینګ بالکل صفاح کوي، خالي ډیر زبردست، بالکل سکرین ته بس صحیح شو. نور تاسو بالکل سیده دی. ښه ټیک ته جی. لږ شانته د کیمرې نه لږ شاته کې لږ شاته کې لږ نورم ټول سلایډ کوي، لږ نورم شاته کې لږ نور بس شو. اوس زبردست کاریږي. ښه جی سر. نو شروع کوو جی. بالکل صفاح کاریږي جی. ها جی ویم شروع کوم جی. او شروع کې جی، شروع کې. ها بسم الله الرحمن الرحیم. لاول خو چې څومره سټوډنټس دي چې کوم زما د आवाज اوري د دې فیسبوک لایف په وساتت سره د المدینه انسټیټیوټ اف میډیکل ساينس په وساتت سره نو ټولو ته زما السلام علیکم. او څنګه چې تاسو ته پته لګي زما منیب خان نوم دی او زه دلته ایز ا سینیئر بلډ بینک ټیکنیشن جاب کوم په سلیمان الحبیب هاسپټل کې په ریاض کې. نن چې کوم زمونږ ټاپک دی نو هغه چې کوم دی هغه بلډ اینڈ بلډ پروډکټ ایڈمنسټریشن باره کې دی چې بلډ څه ته وایي، د دې بیسیک فیکټس څه ته وایي، او د دې چې کوم فار ایگزامپل اوبجیکټیوز دي هغه څه دي. نو دې کې بیسیکلی موږ څه ډسکس کوو. And at the end of this session, the staff will be able to review the blood basic facts, identify the appropriate process of dealing the blood products in accordance to the policy, recognize the nursing responsibility for type of blood products, safe transfusion process, storage, administration, and reaction, and emergency blood release. These are the 1, 2, 3, 4, 5. These are the 5 topics which we will be discussed today and further this presentation.
So let's start from the what is blood, the basic fact of the blood. So blood is a specialized fluid that possesses different functions. The function of blood is mostly it delivers nutrients to the cells, for example, glucose, oxygen, etc. It's transport metabolic waste away from the cells, like for example, ammonia, carbon dioxide, and it preserves body temperature and manage the body pH. The normal pH of the body is 7 and the temperature is 37. نو پښتو کې به داسې ووایي چې بلډ څه ته وایي، د دې کار څه دی. نو څنګه چې موږ ووایو چې د دې کار دی چې دا باډي کې چې څونه سیلز دي هغې ته اکسیجن رسول دي او د هغې نه کاربن ډای اکساید یا څونه چې ویسټ پروډکټ دي هغه واپس راغشتل دي. او د دې مین پروسس چې کوم دی د بلډ چې د باډي کوم پیچ دی هغه مینټین ساتل دي چې کوم 7 دی او ټمپریچر د باډي چې کوم دی هغه مینټین ساتي. دا د بلډ مین پروډکټ چې کوم فنکشن دی د هغې کې راځي. بیا دی کې what are the blood components? There are 4 basic components of blood. Number 1 is red blood cell, number 2 is platelets, number 3 is plasma, number 4 is white blood cells. An average size human has 4 to 6 liter of blood in his body. It is about 7 to 8% of your total body weight. The blood components دي هغه څلور دي. نمبر 1 چې کوم دی هغه د red blood cells، نمبر 2 چې کوم دی هغه platelets دي، نمبر 3 چې کوم دی هغه پلازما دی، او څلورم نمبر چې کوم راځي هغه ته white blood cell وایي. په یو نارمل انسان کې 4 to 6 لیټر بلډ وي. په یو نارمل کې چې داغه ته څه قسمه بیماری نه وي، هغه اوور ویټ نه وي یا انډر ویټ نه وي. او یو بل هم فارمولا یوز کیږي نارملی چې په یو نارمل کس کې 70 ml of per kg، لکه فار ایگزامپل یو کس 70 kg دی، نو دا هغه له 70 by 70 کې ملټیپلای کې is equal to your blood volume. او دا تقریبا 7 to 8% of your body total weight دی. ٹھیک ته جی. بیا دا ریډ سیل څه ته وایي، پلیټلیټ څه ته وایي، یا دا نور پلازما دا وایي څه ته، او د دې کار څه دی په باډي کې. So what is red cells? Red cells represent 40 to 45% of your blood volume. They are generated from your bone marrow at a rate of 4 to 5 billions per hour. They have a life cycle of about 120 days in the body. څنګه چې موږ دلته کې وی چې red cells چې کوم دي دا په بلډ کې د 40 نه واله 15% پورې زموږ د بلډ والیوم دا لري. دا په بون میرو کې جوړیږي او د دې چې کوم دی 5 بلین پر اور پروډکشن کیږي په یو نارمل کس کې. او د دې چې کوم لایف سایکل وي د یو آر بی سی سیل هغه 120 days. نمبر 2 platelets. Platelets څه ته وایي؟ Platelets are an amazing part of your blood. Platelets are the smallest of your blood cell and literally looks like small plates in their non-active form. Platelets control bleeding. Wherever a wound occurs, the blood vessel will send out a signal. Platelets receive that signal and travel to the area and transform it to their active formation, growing long tentacles to make contact with the vessels and form clusters to plug the wounds until it heals. Platelets څه ته وایي؟ پلیټلیټ په سایز کې چې کوم دی واړه وي او د دې دا شیپ د پلیټ په شانتي وي، ځکه دې ته هویل هم پلیټلیټس کیږي. او د پلیټلیټس چې کوم دی هغه مین په باډي کې چې کوم فنکشن دی هغه دا دی چې دی چې کوم ځای کې فور ایگزامپل یو انسان زخمی شي او داغه نه کړ سیویر بلیډینګ کیږي، نو دی په بلډ کې هغه ځای ته یو سیګنل راشي چې کوم زمونږ هغه اټو امیون سیستم دی هغه چې کوم سیګنل پاس کی دا هغه ځای ته ځان رسي او الته کې کلسټر جوړ کی، پلگز جوړ کی چې هغه ځای کې دا وینه چې کوم دا ودرېږي او نور سیویر د کسنا یا د مریض نه بلیډینګ ونشي. تاسو کوئی کارو هم خیال کړی نو چې کله هم داسې سیویر بلیډینګ وشي یا NMTP پیشنټ I mean multiple transfusion patient چې سوري میسیو ترانسفیوژن پیشنټ چې سونه هغه ته چې سونه بلډ هیږي ورسره هغه مقدار کې پلیټلیټس هم هیږي. دا ولې چې یو انسان له تسره بلډ ورکه فور ایگزامپل نو هغه بلډ چې کوم دی هغه انف نه وي
چې هغه د بلډ ورکی دا هغه ار بي سي کاونټ هو یا ایچ سی ټي هیماتوکریټ لیول چې کوم بیا هو انکریز کیږي خو چونکې داغه نه بلیډینګ روان دی نو هغه پلیټلیټ هم داغه کمیږي هغه ډایلوټ کیږي ستاغه بلډ نو هغه ته د هغه په نسبت باندې په میسیو ترانسفیوژن کې چې کوم دی پلیټلیټ هم ورکی چې داغه کم بودی لیول پلیټلیټ کوم چې نورمال رینج په یو عام انسان کې 150 نواله 450 پورې وي هغه مینټین وساتي دا د پلیټلیټ function. Bull plasma. Plasma is the liquid portion of your blood. Plasma is yellowish in color and is made of mostly of water, but it also contains proteins, sugar, hormones, and salt. It transports water and nutrients to your body tissues. Plasma چې کوم دا کو تاسو خیال کړی دا بلډ چې تاسو کله لکسات لکی دی کنه یا په لیبارټری کې چې کله دا تاسو سنټریفیوج کې نو دی کې د ار بي سي کته لاړ شي او دا داسې زیړې غونته کې اوبه شاندې بهر راشي دې ته پلازم بیسیکلی ویل کېږي او دې کې چې کوم دی پروټینز وي او نور فیکټرز چې سونه په بلډ کې دي کوم کاګولیشن فیکټرز دي سپیشلی فیبرونیجن او فیکټر 8 چې هغه هم په میسو ترانسفیوژن کې پیشنټ ته پکاريږي د دې لپاره چې مطلب دا هغه بلډ چې کوم دی هغه سټاپ شي. White blood cell. Although white blood cell leukocyte only account for about 1% of your blood, they are very important. White blood cells are essential for good health and protection against illness and disease like red cells. They are constantly being generated from your bone marrow. They flow through the bloodstream and attack foreign bodies like viruses and bacteria. They can even live to the bloodstream to extend the fight into tissue. White blood cells چې کوم دي دا ستوي دا پس ساده الفاظو کې به دا شوم چې وایټ بلډ سیلز څونه دي دا د باډي یو قسم آرمي ده یو قسم فوج دی چې کله هم ستا په باډي ته یو څه قسمه وایرس یا بکټیریا اٹیک وشي نو دا غړومبي ریسپانس وي چې باډي اکټیویټ شي او دا هغه د ځان رسي او چې کوم بکټیریا دا کوم الټا وایرس چې کوم اٹیک کړي هغه چې کوم دی نو او دا سی وای چې هغه وجني او دا غي مطابق چې کوم دی نو دا کی دی وخت کې بل تاسو یو خبره بل اټ کوم کو تاسو کله خیال کړی نو اکثر پاکستان کې خو خاص نه هو اکثر به لیکلي د چې د مریض ته لیکو ریډیوس بلډ پکار دی یا irradiated blood پکار دي نو د دې لیکو ریډیوس مطلب دا وی چې په دې بلډ چې کله فلټر کیږي ډونر نواغ شتل کیږي دا د یو پروسس نتیر شي هغه کې یو سپیشل فلټر لګیدلی هغه فلټر کې دا دبليو بي سي چې کوم دی دا فلټر شي او بلډ چې کوم دی دا هغه ته چې کوم مریض ته بیا خيږي هغه د دبليو بي سي نه پاک شي دا ولی دا غي مین وجه داره چې د دې وایټ بي دبليو بي سي چې کوم دی د دې یو سکیوینجر فنکشن دی نو دا یو قسم پیشنټ باندې ریاکشن کوي دا غي وجه داره چې دا هم څنګه چې ماته اوسوي د کوم انسان نه اغشتې شوی د غوینه دا د باډي یو قسم آرمي و دا غي یو ایمیون سیستم په دبليو بي سي باندې او چې کوم پیشنټ ته د بلډ هيږي دا هغه هم یو ایمیون سیستم دی نو چې کله هم دا دبليو بي سي چې کوم دی دا مونږ لیکو ریډیوس ولې ډاکټران موستلی ریکمند کوي دا غي وجه داره چې فور ایگزامپل زاسونه فبرایل ریاکشنز کیږي په ترانسفیوژن ریاکشن کې چې کوم های ریشو دا غي د کنټرول کول لپاره مونږ لیکو ریډیوس بلډ استعمالو په بیسیک فیکټ کې چې کوم د مونږ بل ټاپک دی هغه دی بلډ ګروپ موستلی چې مونږ سره کوم ګروپس دي هغه اته دي A, B, AB or O بیا A لکه پلس ماینس او B پلس ماینس AB or O څنګه چې تاسو دلته کې ښکاری دلته لیکل شوی دی چې ریډ سیل بلډ سیل ټایپ ګروپ A کې څه وي ګروپ A کې چې کوم دی د پیشنټ په آر بي سي باندې چې کوم انټیجن وي هغه وي انټي A ټیک ته جی نو چې کله هم د یو عام انسان په آر بي سي باندې چې کوم انټیجن A وي نو اټس مین چې داغه په باډي کې به موستلی چې کوم انټي باډیز وي دا نیچرل انټي باډي اب انټي بي ټیک دا تاسو یاد ساتئ چې کوم پیشنټ کوم انسان ګروپ A وي داغه په باډي کې به
it means it's have antigen A on his red cell, so it means this person have antibodies which is NTB, so it's not recommended to give him a B positive or B group. Okay, but B group ستوي دا دغه اپوزیټ دی. اټس مین چې د پیشنټ پر ریډ سیل باندې چې کوم انټیجن دی هغه بی دی. نو اټس مین چې د په باډي کې به چې کوم انټي باډیز وي هغه به انټي ای وي. ګروپ ای بي چې کوم دی و تاسو خیال کړی نو اکثر ویل کیږي وی ای بي چې کوم دی دا یونیورسل اکسپټر دی پر ریډ بلډ سیل کې. Okay, so why it is universal acceptor? Because if you see here, there is no antibodies in his plasma, and both NTA and NTB antigen is available on his red cells. So it's mean that patient can take blood from any of blood group, either it is A, B, AB or O. But if you look here to group O, you will find here that there is no antigen on his RBC. No antigen on his RBC. So what does it mean? It means that this patient have NTA and NTB in his plasma, antibodies, sorry. This patient have antibodies in plasma, NTA and NTB. But he did not have any one of NTA and NTB antigen on his red cells. So what does it mean? It means that this is the universal donor, but it can't take blood from any blood group, cannot. Okay, so ځکه موږ وایو چې او ګروپ چې کوم دی د هر چا له بلډ ورکول شي. ولې دی کې یو هم د آر بي سي باندې یو هم انټیجن نشته. نو کو دی تاسو ا لور کوي، کو بی لور کوي او کو ا بی لور کوي، دی هیڅ قسمه ریاکشن نشي کولی. دا غي وجه ده چې دلته کې یو هم انټیجن نشته. ٹھیک ده؟ نو دا د بلډ ګروپ چې کوم دی هغه چې کوم فیکټس دي. دین علاوه آر ایچ تی آر ایچ کې چې کوم دی اخره کې به زه بیا هغه کې د لکشن ته ایکسپلین کوم چې آر ایچ پوزټیو په کم حالت کې آر ایچ نیگیټیو ته ټرانسفر کیږي. خدا تاسو چې کوم دا ګراف تی دا تاسو ځان سره ذهن کې یاد وساتئ چې ا ګروپ ا مطلب دا دی چې داغه په آر بي سي باندې انټیجن ا دی. نو اټس مین چې داغه په پلازما کې به انټي بي انټي نو کو چره هم تاسو هغه ته بی ورکو نو الته کې بی آر بي سي هغه ته ترانسفیوز کیږي نو دلته already انټي بی شتا. نو اټس مین اټس will cause reaction and this will be severe reaction. انټي ا او انټي بی چې سونه هم دي دا ډیر severe reaction کیږي دا انټي باډیز او دا پیشنټ ایون ډیث هم کا سکول شي. اوکې دا بلډ ګروپ ته دا چې کوم دلته کې بلډ ټایپ دی. فور ایگزامپل چې تاسو د یو پیشنټ سو ګروپي نو هغه you can receive from what تاسو دا ښکاري. So it's mean if your blood group is O negative, so it's mean you can receive blood group only O negative. You cannot receive if you find here this all columns are empty. What does it mean? It means that O negative is the universal donor, but it can accept only RBC from only O negative group. If you consider the patient is O positive, it means he can receive blood from O negative, either from O positive, as I discussed in the first slide. This is B negative. If the patient is B negative, he can receive blood from O negative and B negative. If the patient is B positive, he can receive blood from O negative, O positive, B negative, and B positive, and further on. As I said before, that AB positive is a universal acceptor. If you see here, this all drops, this all column is filled. So it means that AB is a universal acceptor, and RBC it can accept blood RBC from any group, while O is the only donor and it cannot receive blood from anyone. Okay. These all group, this is considered as RBC. But if we go to plasma, like for example, if the patient is in need of platelet or plasma, so what will be the the appropriate blood group to transfuse to the patient? So it should be opposite. What mean it is opposite? First of all, you have to remember that RH is not considered in plasma and platelet. The چې کوم د
پلازما او پلیټلیټس دي. په دې کې چې کوم دی نو د RH نه کنسیډر کیږي ځکه چې آی کې RBC دی. آی کې به تاسو صرف او صرف ګروپ ګوره او هغه ته ټایپ ویل کیږي چې پیشنټ ټایپ A دی او ټایپ B دی او AB دی او O دی. ټیک ته RH په نه کنسیډر کیږي هغه. Only you will consider the type of patient of a patient. Either it is A, either it is B or O or AB. Sorry. So opposite شو. Opposite څنګه شو؟ دا غي مطلب دا لري چې دا AB چې دلته کوم یونیورسل ډونر دی دا به بر راشي. It's mean چې پیشنټ په پلازما او پلیټلیټ کې AB سیف ډونر دی پلازما او پلیټلیټ کې ولی ځکه هغه کې چې کوم دی څنګه چې مخکې مونږ وې هغه پریویس سلاید کې چې هغه کې انټي A او انټي B دواړه شته. نو کله چې دا هم تاسو سوري هغه کې انټي A او انټي B یو هم نشته نو چې کله تاسو پلازما پیشنټ ته ډونیټ کوئ سوري ترانسفیوز کوئ نو AB چې کوم دی دا سیفست ګروپ دی سپیشلی په هغه کیس کې چې کله تاسو تر پیشنټ ګروپ نه معلوم او یو اننون پیشنټ ER تراشي او هغه ته د بلډ پروډکټ ضرورت او تاسو ته هغه ګروپ هم نه معلوم نو تاسو به AB کنسیډر کوئ په دغه کې په پلیټلیټ کې او په پلازما کې دا یو او چې کوم دی او به صرف او ته ترانسفیوز کیږي اپوزیټ شو ها ولی ځکه چې دلته کې چې کوم دی هغه انټي بودیز کې هغه په پلازما کې A هم شته او B هم شته no it's mean you cannot transfuse him in plasma and platelet. Why? Because this group have anti-A and anti-B in antibody in his plasma, so we will consider him only to be transfused to O group O in plasma. So what we have to remember that O type O group is a universal donor when you are going to transfuse RBC, and type AB is a universal donor if you are going to transfuse plasma and platelets. Okay. Yo, man. I think she. Slide لکه مسله وکړه یو منټ مال راکې زبیدہ جی سر السلام علیکم سر السلام علیکم سر زما आवाज درځي جی بالکل تاسو आवाज راځي جی हेलो अस्सलाम वालेकुम मुनीब वालेकुम सलाम जी सर تاسو لګ وې ټوکې دا ایکسپلینیشن ډیر زبردست کوي ما متوګي چې تاسو ماشاءالله ډیر مننه منیب صاحب ډیر کول ایکسپلینیشن اور ک سلایډ کې سه هیلپ از اویلیبل ما زر ته خودل شم کیری اون لګیاو سه ډیر مهرباني دا یو سلایډ صرف ډسپلی ته نه راته F5 press کې F5 چې سکرین لور شي F5 هغه سٹارټ نه راغی اصل کې دا غي تور رسیدم هما اسکیپ سره بټ جی جی سره په خیر دی دا سکی اوکې صحیح اوکې دا هو د بلډ سره ریلیټډ چې کوم دا غي پروډکټس یا دا غي ترانسفیوژن اوس په موږ راشو اورډر ته چې بلډ اورډر چې کوم دی دا څه شي دی بلډ اورډر دی ته وایي چې د یو مریض ته د بلډ ضرورت دی blood order mean that a patient is in need of blood. So in this topic we will discuss who is responsible and who is eligible to make a transfusion order for a patient. Transfusion of blood or blood product will only be done after an order is documented by the physician. So this thing is very clear here that only physician is allowed to order a transfusion, neither a nurse, neither any other person, medical technologist or blood bank doctor or hematologist.
only the treating physician of the patient, he will be the only one to document a blood transfusion request. An informed consent for blood and blood product transfusion must be obtained by the physician from the recipient guardian or next of kin period. So it's mean that before transfusion, the physician will explain to the patient that we are going to do this procedure, this transfusion, and you are in need of blood, and there will be a consent form. Consent form mean ijazatnama. یعنی ډاکټر به پیشنټ ته ایکسپلین کی چې تاسو ته چونکه تاسو ته د وینې کمی دي هغه کو ارسه وجهي تاسو مریض ته یا تاسو ته کو مریض به وشي فور ایگزامپل نو دا هغه چې کوم رشتہ دار هغه نه به دا اجازهنامه ساين کی چې بایس تاسو د مریض ته ضرورت دی د وینې او په دې کې دا د پیچیدګي هم راتلی شي د کې ماینر او د کې سیویر ریاکشن هم کیدی شي او تاسو چې کوم دی دا غینه به اجازهنامه راهله. This consent shall be valid for a single transfusion setup. Fresh consent should be taken for each new transfusion. دغه دا ویل کیږي چې کله هم تاسو یو اجازهنامه د یو مریض نه واغسته یا هغه د رشتہدار نه واغسته دا یو اجازهنامه به د یو پیر ترانسفیوژن لپاره دا چې کوم نورمال واټس کې پیشنټ دا موست د هغه لپاره اپلیکیبل د دا پالیسی او کله هم چې سیویر ایمرجنسي وي یا دا ټراما پیشنټ راشي دغه ته ای آر ته نو هغه سچويشن لږ جدا وي هغه کې اکثر پیشنټ چاګاډي کې راچولي او راوړي هسپتال ته. So in that case this policy is not applicable. If for example a patient is dying, it doesn't mean that you don't have consent and he will not transfuse the blood. No, this is a separate case and it should be dealt by another way. But this policy is applicable only to the inpatient or a patient is going to surgery and he might in need of blood. Okay, so this thing is very important to remember. Blood other without net. Okay. If you remember before 2 days we discussed that there is a test which is called NET, nucleic acid test, which also called a PCR. What is this? We will just read it. If there is need to transfuse blood or blood product without completing the NET test, then consent for the transfusion without NET testing should be obtained from the recipient guardian or the next of kin. It's mean if for example there is a patient have negative groups or a positive group, but the blood bank have a shortage of blood products, any one of either platelets or either plasma or either RBC. So what but the blood available is the initial screening is finished, but still there is more further confirmation screening is remaining. So in this situation, the doctor should also take a consent from the patient or his relative, and the doctor should inform the patient guardian or relative that for example if we transfuse this blood there is a might chance of transfusion related diseases which is hepatitis B, C or whatever else. मतलब دا دی کو بینک ته اډر راغی یو مریض هسپتال ته راغی ډاکټر بلډ بینک ته اډر وکړو چې یاره زما فور ایگزامپل او نیگیټیو بلډ پکار دی آر ایچ نیگیټیو ګروپ چې دا اکثر له شارټ وي په ګروپ کې په بلډ بینک کې نو یا وی بلډ خدایي سکرینینګ چې کوم ټیسټونه پای کې هغه نه دي خلاص ختم نه دي د هغه بلډ قسمه بلډ چې کوم سکرین نه وي هغه به هم مریض ته چې کله ته ترانسفیوز کې باقاعده به د مریض نه اجازهنامه لري او هغه ته به وي چې یاره د دې وینا یا د دې پلیټلیټ سکرینینګ ختم شوی دی خو انیشیل سکرینینګ ختم دی او فائنل شوی لاندې دی نو پدې کې دا چانس کې دی چې فور ایگزامپل په انیشیل سکرینینګ خو یو شیز نیگیټیو دی هپاتایټس سی یا بی نیگیټیو او په پی سی آر کې فور ایگزامپل دی موږ سره پوزټیو راغی نو اټ مایټ انفیکټ یور پیشنټ خو چونکی د پیشنټ لایف الته کې هغه وخت کې سیو کولی بچ کولی هغه د مرګ په خله کې وي نو هغه وخت کې چې کوم دی کنسلټنټ د اتورایزیشن لري ټریټینګ فزیشن چې هغه د ریسک واخلي او هغه پیشنټ ایکسپلین کی او دا غنه کنسنټ واخلي اوکے پیشنټس رائٹ پر ټرانسفیوژن کې د مریض څه حقوق لري what is the right of the patient right to refuse transfusion. Patient should understand what medical action is recommended and should appreciate the risk and consequence of not receiving the transfusion. Patient should be given opportunity to ask questions. Patient or relative can sign the consent. The patient حقوق د مریض حقوق سری د ټول نغټ خو داغه دا رائټ ته چې هغه ترانسفیوژن ریفیوز کولی شي نورمال کیس کې مر ایگزامپل دا یو مریض نورمال هیموګلوبین داسې وی چې هغه وی چې زه کوشش کوم چې زه یا خوراک کوم یا میډیکیشن کوم خو زما بلډ ترانسفیوژن تک دا حالات کې چې کوم دی نو ډاکټر به هغه ته
سو هغه چې کوم کاونسلینګ روم وي هغه ته به بوزي هغه چې کوم فار ایگزامپل ریلیټیوز وي هغه ته به ایکسپلین کی چې دا ریسک دی فار ایگزامپل او تاسو لپاره کار دي چې تاسو بلډ ترانسفیوژن کې د تاسو د ژوند د بچولو لپاره هم خدي او تاسو ته به دیته فائدہ به مشي او پیشنټ دا حق لري چې هغه نه ډاکټر نه هر قسمه کوېسچن کولی شي یاره سر د دې ساید افیکټس دي فار ایگزامپل آیا ما باندې په دې دوران کې ریاکشن کیدی شي نو پیشنټ لا وخت ورکول پکار دي چې هغه جذباتي فیصله اونکي یا فار ایگزامپل هغه تاسو انډر پریشر رانه ولې دا غنه کانسنت ساين نه کوي نو پیشنټ ته باقاعده دا رائټس حاصل دي چې کوم څونه هم سټانډرډ اکریډیټیشن دي په هاي کې دا پیشنټ مین رائټ دی اوکے blood transfusion requisition blood requisition transfusion and request the attending physician should completely fill a blood transfusion request form in HMS hospital management system separate requests should be prepared for different components okay د دې چې کله هم مریض نه کانسنت واغشتي شو اجازت نامه واغشته ډاکټر چې د هاسپټل کوم منیجمنت سیستم مطلب HMS دی ته چې کوم په هاسپټل کوم سافټویر یوز کیږي موستلی هغه ته شارټلی HMS وی هاسپټل منیجمنت سیستم یا LMS لیبورټری منیجمنت سیستم هغه کې با یا چې کوم د هاسپټل پالیسی مینولی فارم هغه به ولیکي او پای کې به د پیشنټ چې کوم دی پراپر ډایګنوسس ولیکي او چې دا کس دی دا سرجری تر روان دی یا د ایمرجنسي دا هغه سونه هیموګلوبین کو اویلیبل وي دا هیستوري دا پریویس هیستوري اکو فیمیل دی هغه پریګننټ دی کو نه دی فار ایگزامپل هغه ته پریویس چې ترانسفیوژن شوی دی او کو نه دی او کو شوی دی اف یس so either he developed any kind of transfusion reaction or not دا هغه چې کوم دی دا هغه په مانوال فارم باندې یا هاسپټل منیجمنت سیستم کې کومه چا آنلاین سرویس وي هغه کې به order کی او blood bank ته به request forward کی okay request type request physician must select proper type of request په روټین کې په blood bank چې کوم دي درې قسم request چلیږي there are three types of mostly request in blood bank one is called group and screen or someone there in some hospital they call as a hold sample or some hospital they are also calling it as a standby one is the second number is transfusion request while the third is urgent blood request. There are three types as I said. Three qism request. Number one, group and screen. Group and screen یا stand by داسې ته وایي چې په یو نارمل پروسیجر کې لکه زه به تاسو ویم چې لکه په آرترو کې یا نارمل جنرال سرجري کې څه پروسیجر داسې دي چې هغې کې د بلډ ضرورت نی خو به هر حال چونکې پیشنټ او آر ته روان دی او په او آر کې هر اینی ټایم هر قسمه سچویشن پیدا کیدی شي پیشنټ ته د بعضی پیشنټ بلیډینګ ډیز آرډر وي یا د ډاکټر نه څه مسټیک وشي یا اسې نور څه داسې एकदम څه حالات جوړ شي چې د پیشنټ سیویر بلډ لاس وشي نو چې څومره هم سټانډرډ هاسپټل دی هغوی دا کمپلسري ګڼي چې پیشنټ will be shifted a sample of cross match will be extracted from the patient before the patient is transferred to OR and this is the responsibility of the nurse who is treating who is responsible for that patient and the anesthetologist no group and screen data way چې یو پیشنټ نه به یو بلډ سامپل تاسو واخلئ او هغه به تاسو بلډ بینک ته ولېږئ چې دا پیشنټ د سرجري ده دا پیشنټ دا بلډ تاسو دا سامپل تاسو ځان سره کېږدئ او کله هم که فار ایگزامپل دا یو نارمل سرجري ده زموږ موجوده وخت کې ضرورت نشته خو که چېرې او آر کې فار ایگزامپل یا د ریکوري روم کې د پیشنټ بلډ ته ضرورت شو نو بلډ بینک ته به موږ یا نرس یا انسټالوجست یا هر ډپارټمنټ کې چې هغه پیشنټ وي هغوی به تاسو ته کار وکړي او تاسو ته فایل نمبر ووایي او تاسو بیا دا بلډ هغه ته پروسس کړئ دا خو هغه شو چې کوم د موجوده وخت کې نارمل هیموګلوبین ده او هغه یو سرجري له روان دي چې هغه یو نارمل سرجري ده خو چونکې پیشنټ سرجري له روان دي نو د هغه یو سامپل په بلډ کې پکار دی چې فار ایگزامپل ان کیس اف any emergency we can prepare blood from. Number 2, transfusion request. What's mean by transfusion request? Transfusion request means like there is a major surgery ongoing and the patient is in need of blood during the surgery. Or for example, a patient is going for a cesarean section and the patient hemoglobin is 8 or 9. So of course the gynecologist will not transfer him if she don't have available blood in blood bank. د دې مطلب دا دی چې ترانسفیوژن ریکوست په اله ډاکټر کوي چې کله ډاکټر د پیشنټ هیموګلوبین کم وي او پیشنټ یو داسې سرجري رواني چې هغه کې
دا غي نه نور بلیډینګ هم کیږي نو اف کورس پیشنټ ته بلډ پکاري نو دایته چې کوم نارمل کراس میچینګ کیږي چې یو سامپل تاسو د پیشنټ نو واخلې او هغه بلډ بینک ته ورلیږي او چې څونه ډاکټر ریکمند کړی وي یو یونټ 2 یونټ هغه ته تیار شي او د سرجری نه یا مخکې یا د سرجری دوران کې یا د سرجری نه بعد پری پوسټ یا ډیورینګ ټرانسفیوژن سرجری هغه ته ټرانسفیوژن نمبر 3 ارجنٹ بلډ ریکویسټ ارجنٹ بلډ ریکویسټ ډیټیل کې به لاست کې د دې باره کې ویم چې ارجنٹ بلډ ریکویسټ دا څه ته وایي فرست موږ به دې دوه دغه ته راشو اوکې دا خو ډاکټر until this area, this is the work of physician. Consent and informing the patients and taking a consent and making the request. This is all the responsibility of the physician. After this, patient identification. Now, this part considered it's the duty of a nurse and a doctor. The mixed duty there. They were the doctor. چې کوم وارډ کې ضروري نه چې کوم ټریټینګ کنسلټنټ چې کوم پاغه وارډ کې ډیوټي یا پاغه ځای موجوده وي ام او یا چې ار سی وي یا ریزیډنټ وي او چې کوم نرس دا پیشنټ الاود شوی دی دا د دغه دوه دوی به کې ریسټ بین must be placed on the patient prior to specimen collection and remain on the patient until discharge. Before sample collection, it must be confirmed that the patient unique identification, full name and MRN are in total agreement with that on the patient wristband. ریسټ بین کو تاسو کله خیال کړی چې کله پیشنټ او هاسپټل ته داخل شي کنه نو د تاپا د غړې چې کوم دی کې ریسټ چې کوم ریسټ بین چې کوم دی دته یو ټیګ وونته کې الاود شي الته کې ټیک تا او هغه ریسټ بین چې کوم دی پاغي داغه چې کوم د هاسپټل فایل نمبر ام ار ان مطلب میډیکل ریکارډ نمبر او داغه فل نیم په لیکل شوی وي او دغه دوه چې کوم دی دا به د بلډ کلیکشن نمخ کې ډاکټر او نرس دا دوه به هغه آئیډینټیفیکیشن کی د کراس میچ یا اني بلډ سامپل کلیکشن کیږي د آئیډینټیفیکیشن د ټول د سپیشلی کراس میچ سامپل will be identified by two persons, the physician on duty, the doctor, either if it is MO or resident, and the nurse who is responsible for that patient. دا څنګه چې کېږي چې نرس لاړ شي او کاکاستا یا ستا د زنانه مطلب د مریض نوم دی او تاسو لاړ شي او کاغذ ما دا نوم دی او تاسو ریسپینډ وکړو او تاسو چې کوم دی نو دا غنه ډایرکټ بلډ سامپل کړئ دا الاود نه دی دا must confirm with the physician. اکثر دا چې په یو نوم باندې دوه مریضان په ډاکټر د یو مریض لپاره ریکوست کړي نرس لاړ شي د بل نه بلډ سامپل کلیکشن وکړي فار ایگزامپل نو د دې د وجې نه نرس او چې کوم فزیشن دی به دوانه جی او د پیشنټ بیډ سایډ باندې به سیمپل لیبلینګ هم الته کیږي د سامپل د پیشنټ چې کوم آئیډینټیفیکیشن دی هغه به هم الته کیږي اوکې دا د څنګه چې ما دلته تاسو ته وی two staff should verify the patient identity prior to drawing the blood sample collection د مخکې چې کوم دی هغه به تاسو د ډاکټر او نرس چې کوم دی پیشنټ په ویریفای کی چې دا پیشنټ فار ایگزامپل عبد الله خان یا for example whatever that is file number دا چې کوم دی دا ډاکټر او نرس په ویریفای کې دا غینه بس په دا دوه ټیوبونه واخلي for compatibility test a 5 ml lavender top ADTA and plain red top is required. A minimum volume of 3 ml from adult, 2 ml from pediatric and 1 ml from neonate can be acceptable. دا criteria د چې adult نه بسونه اخلي د pediatric patient نه بسونه اخلي او neonate نه بسونه اخلي ٹھیک ته جی یو پلین ټیوب او یو ایډیټر ټیوب ٹھیک ته جی دا بس دا بتا تو دوا سیمپل ایکسټریکټ precautions to the body step ke select the most suitable vein for the venipuncture, usually the median cephalic vein. چې کله هم نرس پیشنټ نه بلډ اخلي نو هغه کوشش هغه له پکار دي چې هغه داسې وین سلیکټ کی چې کوم واضح وي او هغه کې اکثر چې کوم آی سی یو یا داسې پیشنټ چې هغه د ډیر وخت نه په هاسپټل کې داغه د رګونه کو تاسو خیال کړي بالکل داسې ډارک بلیوش شانتي شي دا زیات تر چې کوم هغه ته انفیوژن کیږي یا داغه نه ایکستراکشن کیږي نو نرس له پکار دي چې د کراس میچ سیمپل یو صفاوي نواخلي چې هغه ته چې بلډ کې څه قسمه کنټامینیشن راځي. Avoid blood extraction from venous with intravenous line. چې فور ایگزامپل تاسو وکتل چې یو پیشنټ ته نارمل سلان یو څه قسمه
انټراوینس سروان دي هغه وین به چری هم د لیبورټری سیمپل کلیکشن نه کوي چری هم ځکه هغه ډایلوټډ سیمپل وي او دغه ریپورت په ټوټلی رانګ وي ټیک ته نو دا تاسو یا ساتئ څونه کو نرسز دي اسپیشلی هغوی چې کله به هم د هغه وید نه سلیکشن نه کوي سامپل ایکسټرکشن به نه کوي چې کوم کې انټراوینس لاین وي یا فور ایگزامپل هغه ته په هغه وخت کې یا within 1 hour یا half hour هغه ته څه ټرانسفیوز شوي نارمل سلاین وټ ایور apply proper aseptic technique perform it quickly and efficiently to avoid hemolysis چې کوم proper blood collection extraction طریقه ده د هغې د proper چې کوم aseptic technique دی چې تقریبا 20 سکند پورې به چې کوم سواب دی هغه به راواخلې او که تاسو تخکاري نو د سامپل ایکسټرکشن پروپر وی دا ده چې دا فور ایگزامپل دلته کې وین دی نو تاسو به د سواب واخلې نو دا به داسې نه راکوي دا ټوټلی رانګ د پروپر ایکسپټیک ټیکنیک دا دی چې تاسو سواب دلته کې کېښودو تاسو ته فیل شو چې دا د وین دی اوکې لاس داسې سرکل پوزیشن کې او فرام انساید ټو آوټساید مطلب د دننه نه بهر ساید ته به دا دی تقریبا 5 to 6 سنټي میټر ایریا چې څونه ده هغه وین سره هغه ایریا کې دا به پروپرلی صفا کې او د هغې نه پس به بیا هغه دی ټچ کوی نه ډایرکټلی به نیډل هغه ته پریک کې او د هغه نه به بلډ راواخلې ایکسټرکشن به چې وکړې If the request does not need sample, then inform the blood bank about the need of the product. کو فور ایگزامپل د پیشنټ ته یو غنټه مخکې یا 2 غنټې مخکې او ټرانسفیوژن شوي نو تاسو دا خبره د بلډ بینک سټاف یاد ساتئ چې یو کراس میچ سامپل چې کوم دی this is valid for 72 hours. د پیشنټ نه چې کله هم یو سامپل واغشتل شي د کراس میچ ټیسټ لپاره د هغې ویلیډیټي 72 hours وي یا چې پیشنټ ډیسچارج شي ها دا یاد ساتئ نو دا ضروري نه چې هره پیره د پیشنټ نه بلډ اغشتې کېږي ځکه چې دلته یو یونټ ټرانسفیوژن نه داسې مه کوئ اکثر بلډ بینک کې چې کوم دی دغه شارټ وي سټاک نو هغوی فور ایگزامپل او پوزیټیو ورکي یو پیشنټ لکه هغه ای وي نو هغه چې بیا کله ته ټرانسفیوژن نه بعد د هغه نه نور بلډ ایکسټرکشن وشي او ته بیا بلډ بینک ته ولېږې هغه بلډ ګروپ په ډسکریپنټ راځي ځکه هغه ای او تا ورته او ټرانسفیوژن کړی افکورس د تقریبا 6 منت تخلی چې دوباره هغه آر بي سي چې کوم د هغه دي هغه باډي کې ریسیل شي او د هغه چې کوم خپل بلډ پروډکشن دی هغه سټارټ شي نو د دې ډسکریپنسي اوایډ کولو دپاره کله هم چې یو پیشنټ نه یو بلډ سامپل ایکسټرکټ شي د هغې ویلیډیټي 72 hours from the date and time of the extraction وي دا تاسو یاد ساتئ ها نو که چېرې تاسو په هغې نه یو ورځ مخکې یا یو 2 ورځې مخکې سامپل اغوښتي وي او بلډ بینک تاسو ته وایي چې یاره هغه سامپل کافي دی یو خو هغه ده چې سامپل انف نه وي یا هیمولایزډ وي نو افکورس بلډ بینک په تاسو ته کار کوي تاسو ورته بل سامپل هلې خو که هغه داسې ریزن نه وي نو the cross match sample is valid for 72 hours. Pre-transfusion sample collection. All tube must be labeled at the bedside with the following: patient name, patient medical record number, date and time of collection, ID of the person who draw the specimen. Send the tube to blood bank along with the sample receiving logbook. Note: if the patient with no history of blood type, second sample will be submitted for blood type confirmation to laboratory. Okay. Free transfusion چې کوم سامپل کلیکشن وکړو په دې به تاسو بیډ سایډ چې کوم دی کې تاسو د مریض نه بلډ واخیستو نو داسې به نه کوئ چې بلډ د مریض نه واخلي او لاړ چې خپل ریسپشن ته هلته کېږدي او بیا هغې له ته بارکوډ پرنټ کړي یا په نمبر مینول لیکي داسې به نه کوئ دې کې اکثر دا یو څو سټپس داسې دي چې دې کې د نرس نه کله د نرسنګ سټاف نه مسټیک وشي او دا پیشنټ لایف چې کوم دی هغه داسې ووایي چې بالکل په هغه ډېر ډینجرس پوزیشن ته لاړ شي نو د پیشنټ نه چې کوم سامپل کلیکشن کېږي هغه به هم بیډ سایډ باندې د هغه بیډ سره به هم هلته کې به هغه لیبل کېږي او هلته کې به چې کوم دی چا کوم نرس د هغه نه سیمپل واخیستو شي شوډ ساین آن دیٹ سیمپل اینڈ رایټ هر نیم اینڈ آی ډي هر آی ډي نمبر اونلی نوم به نه لیکي ځکه چې بیا کنفیوژن پیدا کېږي اوس خو خیر چې کوم موسټلی بارکوډ راځي نو چې د چا د آی ډي نه پرنټ شي په هغې ټول ډیټیلز لیکلي خو دا چې هغه لپاره چې کوم دغه نه دلته کې یو نوټ ما لیکلی چې if the patient with no history of blood type second sample will be submitted for blood type and confirmation to laboratory خو چېرې دا پیشنټ په لومبي ځل لا هاسپټل ته راغلي او د ده د مخکې نه بلډ ګروپ په سیسټم کې نه وي Similarly, if the patient it is his first visit and there is no blood group history in the laboratory system of the patient and the hospital,
So you need to extract one another editor tube to send it to laboratory for the blood group. What it will help you if there is any kind of mislabeling done by the nursing staff or anything, or blood bank staff, if they did any mistake or they rebarcoded or something, so there will be a double check on the patient blood group. مطلب دا شو کو یو مریض په ډومبه پیرا د هاسپټل تراغلی او د هاسپټل پر ریکارډ کې د مریض بلډ ګروپ نشته نو تاسو لپاره کار چې داغه نه دوه ایډیټر ټیوب دی یو ولا صرف بلډ ګروپ ته پاره ولېږي او بل ولا د کراس میچینګ لپاره وکړي ایدر ابر کراس میچ په سیمپل کې هم بلډ ګروپ وي او دا به یو ډبل چیک چېرې فور ایگزامپل د نرس بس غلطي وشي یا د بلډ بانک د سټاف نه غلطي وشي هغه یو غلط بلډ کې نو کله چې بیا د بلډ روستو ایشو کې نو ډاکټر د لیبورټري په سیستم کې هغه بلډ ګروپ کتلی شي او هغه په فایل کې کتلی شي د پیشنټ خو فایل نمبر A پوزټیو دی او ماته بلډ بانک B پوزټیو بلډ راکړي نو دا مختلف دا یو څو ټیکنیکل پوینټس دا دي چې دا د لږ احتیاط په وجه چې کوم دی د پیشنټ لایف د ډیر غټ مصیبت نه بچ کیږي. Issuance and collection of blood and blood products. The blood issue code, the collection or the collection da su kol shi yomenji. Okay. Sorry. Only the registered nurse that's molecularly only the registered nurse is allowed to collect the blood and blood product from the blood bank using a transport container. دا اکثر کو تاسو خیال کړی نو موږ د پیشنټ ریلیټیو دی ورچا کاکا تاسو خپل مریض له بلډ راوړي دا ټوټلی اکسپټیبل نه یا په واټ کې اکثر چې کم کلاس 4 یا پورټرز وي موږ هغه لیګو چې تاسو لاړ شئ او تاسو مریض له بلډ راوړي دا الاود نه دی دا ټوټلی unacceptable دی. رجسټرډ نرس چې کوم دی هغه بزي هغه ضروري نه چې هغه د عمده مریض نرس وي هغه واټ کې بل نرس دی خو یو رجسټرډ نرس بزي او هغه به د بلډ بانک نه چې کوم پروډکټ ضرورت دی پلیټلیټ اف اف پی یا آر بي سي ابدي او هغه به وروړي او ځان سره به کنټینر وړي دا چې لاس کې به بلډ نیولي او دا به د ادارې ته یو سر نه رواني او بل سره ته بدی نه دا چې بالکل یا د پلاستیک بیگ ون د دې لپاره سپیشل ترانسپورت کنټینر یوز کیږي آی کنټینر کې به دا بلډ په قلار سره کې خو دي شي او دا به مریض ته علاج شي. اوکې the nurse should bring issuance slip to blood bank to claim the required unit. نرس چې کله د وارد نزي او پیشنټ نه بلډ راخلي نو د دې یو خپل ایشوینس سلیپ وي چې هغه باندې لیکلي چې دا پلان کې مریض دی دا نمبر دی او د یو یونټ آر بي سي په کار دی او موږ هغه کراس میچ کړی فور ایگزامپل بلډ بانک کې پروت نو دا ایشوینس سلیپ په دا ځان سره د وارد نه یوسي دا ایشوینس سلیپ چې کله د بلډ بانک تلار شي نو هغه ایشوینس سلیپ باندې به بلډ بانک کې یو بلډ یونټ پروت دی verify the patient identification details on cross match report and the unit compatibility tag. No daga issuance slip چې کوم claim کوي unit nurse هغه او چې کله بلډ بانک کې کوم یونټ پروت دی او هغه کوم compatibility tag دی یا د کوم cross match report د ماشين نه پرنټ شوی یا د سافټویر نه پرنټ شوی هغه باندې به دا نرس او چې کوم بلډ بانک سټاف دا دوه ساين کوي او دی به وای دا most compulsory دی چې patient name for example Abdullah file number 123 unit number for example 102222 یا 33 whatever this is the expiry date patient blood group is for example A positive donor blood group is for example A positive دا غینه علاوه چې کوم دی نرس په وای یا بلډ بانک په وای خپل کراس میچ ریپورت او د نرس په دغه کمپیټیبিলিټي ټیګ دغه یونټ باندې کوم دی هغه ګوري او به د ټیک مارک چې او د ما چې سووي د دلته کې شته او د کوم مریض له بلډ وړم دا ټول انفارمیشن دا غي فایل نمبر د مریض نوم به سیکنډ تھرد نیم دا ټول چې کوم دی دا میچ کیږي او سپیشلی د ایکسپایری ډیټ السو دا غینه علاوه به دا ریپورت ساين کی د دینه علاوه انټیګریټي اف د پیک ایویډنس اف hemolysis in plasma evidence of unusual discoloration or turbidity presence of large clots gas bubbles extravenous material sign the blood collection د دینه علاوه نرس کله هم بلډ وروړي نو دا به یو نظر وګوري چې دا بیگ د سزین لیک خونه دي یا دې کې hemolysis خونه دي شوی یا د دې پر رنگ کې چینجز هغه ته نه محسوسيږي سپیشلی چې کوم اف اف پی او پلیټلیټس دي دې کې اکثر کلاټس وي
کله هم چې دا ایجیټیټر چې کوم باندې پلیټلیټ پروت دی او د ایجیټیټر پراپرلی کار نه کوي یا سټاک ډیر دی چې د یو بل د پاسه پراته وي نو دې کې اکثر کلاټ شانتي جوړ شي اګریګیشن ورته اګریګیټس ورته نو هغه پیشنټ ته هارت پرابلم کا سکول شي یا لنګز کې هغه کلاټس باقاعده جوړول شي نو نرس لا پکار دي چې هغه د یونټ د سیکول نه بس د سلور 15 شیونه د کراس میچ ریپورت نه علاوه دا هم وګوري ساين د بلډ کلیکشن after establishing the inspection and compatibility nurse په هغه ریپورت باندې ساين وکي هغه ریپورت په یو کاپی بلډ بانک کې پاتې او بل کاپی به راشي نرس په راوړي اوکے now the unit is in the ward so bedside clerical check ensure that the right blood product is given to the right patient perform verification by 2 licensed staff verification process physician order is checked against the nature of the blood component patient MRN name are identical on ID bank physician order form donor unit number transfusion requisition the unit identification number ABU group and RH type on the donor unit and the transfusion requisition are agreed both staff members must sign the chart copying of the product and take complete the blood transfusion monitoring sheet okay the blood checking show کله هم چې د نرس بلډ راوړو او مریض ته ترانسفیوز کوي دا غینه پس په بیا ډاکټر یا دو رجسټرډ نرس تیوم دا به دوباره هغه یونټ د پیشنټ آی ډی بین چې کوم داغه په لاس لګیدلې دي هغه سره چک کی چې فور ایگزامپل آیا دا امنګ چې ماته تاسو مخکوي کې دي چې په دغه هسپتال کې په دغه هاسپټل کې په دغه روم کې په یو نیم باندې دوه پیشنټ وي نو چې میکسینګ ونشي او دی به الته کې دوباره د پیشنټ آی ډی بین او په یونټ چې کوم آی ډی بین لیکلي د بلډ هغه د ریکویزیشن د یونټ نمبر د بلډ ګروپ د ایکسپایریشن د آر ایچ ار سب وګوري او چې کله کمپلیټ شي دا غي نه پس چې کوم دی پیشنټ ته ترانسفیوژن سٹارټ شي ها دا یو څو اکوئپمنټس دي د بلډ ترانسفیوژن اکوئپمنټس وي دا خو تاسو پیژنئ چې کوم آی وی لاینز دي دا هغه دی دا پریشر بیگ دی او دې ته بلډ وارمر وي ها pressure bags are to be used only in emergency situation when blood must be transfused rapidly do not use a blood pressure cuff as this may cause the seams to split okay blood pressure bag هغه ته وی کنه چې کله یو پیشنټ ته سیویر ارجنٹ ضرورت چې مطلب نورمال blood transfusion په 4 hours کې کیږي اوس یو پیشنټ داسې چې هغه نه بلیډینګ کیږي نو خو 4 غنټې ته ویټ نشي کول so in that case you will use pressure bag سره داسې د blood pressure شانتیو پمپ شانتی چې تاسو هغه پمپ وکوي نو هغه په یو ډیر مناسب انداز کې هغه په یونټ پریس کوي داسې او هغه بلډ فلو زیاتوي نو تاسو به خودي کې به یو احتیاط دا کوي نرس چې دا به ډیر زیات پریس کوي نه کې دي چې دا دونه پریشر اپلای کی چې کوم دلته کې دا سیگمنټس دی اٹیچ سری یا کوم لاین دی هغه لیک نشي نمبر 1 نمبر 2 چې کوم اکوئپمنٹ یوز کیږي دا د بلډ وارمر وي in case if the rate is more than 100 ml per minute blood warmer should not rise the temperature the blood components more than 42 degrees blood warmer چې کوم دی mostly ICU patient ته یوز کیږي چې بلډ چې کوم دی د دې کار دا وي چې کله دې کې دلته یو بیگ لګیدلی دا بلډ د بره نه داسې راځي او دا د دې نه پاس کیږي نو د دې نه چې کله دا بلډ پاس کیږي نو کو تاسو خیال کړئ بلډ چې کله تاسو نه بلډ بانک ته راخلئ نو هغه په فریج کې پروت دی 110 ټمپریچر دی د بلډ د آر بي سي نو په دغه ټمپریچر کې هو تاسو بلډ مریض ته خېجول نه شي او نه تاسو سره دونه وخت ته چې فور ایگزامپل تاسو هغه ته نیمه غنټه ویټ وکړو دا غي نه پس تاسو ترانسفیوژن سٹارټ کړئ نو ان کیس اف ایمرجنسي تاسو به بلډ وارمر یوز کوئ چې دا بلډ د دینه پاس کی ځکه چې کو تاسو هغه ته یخ بلډ داسې وو ترانسفیوز کړو دا هغه باندې ریاکشن کول شي نو د دې بلډ وارمر نه چې کله هغه بلډ پاس کیږي دا چې کله دی کې دنه شو هغه ترول دا هغه ټمپریچر موستلی چې کم دی 37 وي دا په 42 باندې لګیدلی خو مطلب د دې اکچوال ټمپریچر 42 ته نه راځي blood product should only be transfused through the standard blood transfusion set دا IV lines چې کوم تاسو ښکاري دا نورمال چې کوم ډرپ سیټ وته مونږ وایي دا هغه نه دي دا چې کوم سپیشل د بلډ پروډکټ لپاره راځي لیکي اور کوټیشن فلټر هم دلته کې لګیدلی وي د دې مطلب دا ریکورډ سره داسې معمولی شانتي کلوټس یا چې په نظر نرس ته یا ډاکټر ته نه راغلی چې هغه پیشنټ ته لاړ نشي دا به تاسو دا سپیشل کایند اف آی وی لاینز هغه ته یوز کیږي
blood should not دلته یو نوٹ چې blood should never be warm in a hot bowel water. blood داسې نشته چې تاسو مریض ته ضرورت دی څنګه چې بلوز دوی ویلو چې ترخ کې دی او یا ګرم اوبو کې دا پروسیجر دا بالکل unacceptable دی او دا به څوک هم نه کوي. blood خپل روټین کې چې راشي نو هغه په روم ټمپریچر کې دی نیمه ګنټې نو په خپل چې کوم دی دا غي ټمپریچر نارمل شي او کو ان کیس ایمرجنسي وي نو بلډ وارمر به یوز کیږي. د دې نه علاوه څونه چې نور طریقې دی هغه الاؤډ نه دي. Okay, starting of blood transfusion. Begin transfusion of blood and blood product as soon as possible upon arrival in the unit. Take only 1 unit of blood at the time of blood bank at the time from the blood bank to avoid waste of red cell concentrate unless extremely rapid transfusion of large quantity of blood is needed. So it means that the only 1 unit is allowed for a nurse except emergency. Please remember this, okay? The emergency نه علاوه په روټین کې به نرس یو یونټ راخلي ځکه کې دي چې مریض باندې ریاکشن شي، کې دي چې خدای مکه مریض وفات شي، کې دي چې پیشنټ ریفیوز کړي چې بلډ ترانسفیوژن باندې کې کېږم نه نو هغه بلډ پروډکټ په ویسټ شي. د دې لپاره به یو ټایم کې یو یونټ بلډ بانک نرس راخلي او هغه چې کله ختم شي بیا د دوباره بل یونټ کلیم کوي او چې څنګه یونټ راورسي بلډ بانک ته نو as soon as possible the transfusion should begin. Okay, connect the blood product to the administration set and prime tubing, check the patient identification, explain the procedure, assess the patient vital signs, circulatory and respiratory status, spike the blood bag and hang it up and in the presence of the physician who check the blood bank and blood bag tags. Okay, ensure that the physician is available in the unit while infusing the first unit of blood. دي کې دا وایي چې کله هم یونټ راغی تاسو چک کو دا غینه as soon as possible لاغی چې کوم هغه ویلانز یا به پراپرلی کنیکټ کې او بلډ بس سٹارټ کې دا سٹارټینګ نه مخکې به د پیشنټ وایټل ساينس سرکولیټري اند ریسپایریټري سټیټس په ولیکه چې کوم مانیټرینګ شیټ په غي باندې به ولیکه او ته چې کله هم لومبي سپایک پیشنټ ته کی زی نو پکا دي چې فزیشن ال تکیوي چې هغه فور ایگزامپل سوداسي انیشل سټیج کې پیشنټ ریاکشن کیږي کو هغه نوٹ کی نو پکار ده چې پردا سې نشي کېدی چې ډاکټر په واټ کې نه او نرس ته یوازې بلډ ترانسفیوژن وکړي. ترانسفیوژن مانیټرینګ سونه هم چې بلډ پروډکټ سي د دې خپل سټانډرډ مانیټرینګ ټایم دی چې دا به هغه کې میکسیمم مینیمم پای کې ختمېدل پکې دا ټیک د وایټل ساينس ډیورینګ د ترانسفیوژن وذ د فالوینګ انټرول. نو دغه کله چې دغه سلور غنټه یا نیمه غنټه د اف اف پی پلیټلیټ لپاره کم ټایم دی د ترانسفیوژن دای کې بعد پیشنټ چې کم دی سپیشلی ار بي سي کې څنګه دغه خپل یو سټانډرډ دی چې تبه لیکي نو every 15 minute during the first hour په لومبه غنټه کې چې کله ار بي سي ستارت شو نو every 15 minute his blood pressure temperature pulse rate whatsoever saturation and respiratory this all دا چې کوم دی دا بداغي هر 15 منټه بعد چې کیږي پړومبه غنټه کې سلور ټایمز مطلب فرست every 30 minute for next hour په دویمه غنټه کې به هر نیمه غنټه پس 2 times in the next hour دو پیری په نور چې کوم لاغې نه بعد غنټي every hour for the next 2 hours مطلب ټوټل اته پیری چې کوم دی په سلور غنټو کې به د پیشنټ چې کوم وایټل ساينس دی هغه به چک کیږي. End of transfusion. Infuse all blood component within 4 hours of the collection from the blood. 4 hours की पकार दी को सदासी special situation چې consultant وی چې وته دینه زیات سلو کې هغه acceptable دي دا د یو normal کستفاره دي چې within 4 hours پکار دي چې start transfusion ختم شي د RBC. Return the empty blood bag to the blood bank for proper disposal together with transfusion observation checklist form and copy of blood transfusion monitoring sheet. چې کله blood for example transfusion ختم شي نو نرس له پکار دي چې یو پورټر لا یا چې کوم وارډ بوای وته وای یا کلاس فوري هغه بیگ وای یو بای هیزرد بیگ کې واچي او هغه چې کوم مانیټرینګ شیټ د هغه یو کاپی هغه سره اٹیچ او بلډ بانک ته یوسي ځکه بلډ بانک چې کوم دی چې کوم د بلډ پروډکټ چې کوم ډیسپوزیبل دی دا هغه خپل یو سپریټ طریقه را چې څنګه به دا ډیسپوز کې عام واټ کې دا هغه فیسیلیټي نه وي هغه به بیا یو لیکچر ان شاء الله کو جو نصیبو تیار کو چې بلډ پروډکټ په ډیسپوز کوي څنګه
نو بلډ بیگز چې کوم دی دا به امټي بیگ چې کوم دی دا به بلډ بینک ته ځي او دا هم یاد ساتئ چې امټي بلډ بیگ چې کوم دی دا به 3 ډیز پورې د پیشنټ په بلډ بینک کې پروت وي کو ان کیس د پیشنټ ته ډیلیډ ترانسفیوژن ریاکشن وشو مطلب په هغه وخت نه خو د ترانسفیوژن د ختمېدو نه پس دته ترانسفیوژن ریاکشن وشو او دلته او د نو چې تاسو سره ریکارډز کې هغه یونټ پروت دي ځکه هر یونټ سره کم از کم 4-5 سیګمنټس د دې لپاره کو ان کیس لیټر اون مسله جوړه شي ریاکشن وشي نو چې هغه موږ انویسټیګیشن کول شو نو بلډ بینک سټاف به هم ډایرکټ ډیسکارډ کینا دیبا هغه تش امټي بیگ هغه سره خپل ټیګ لګیدلی هغه په بلډ بینک کې خپل فرج پروتي چې آی کې کوم د بلډ بینک سیمپل هم پراتی او د امټي بیگ هم پروتي نو د دې ټایم سونه شو 3 ډیز اوکې return empty blood bag دا خو شو سوري duration of transfusion دا چې څنګه تاسو ته مو وي او تاسو ته ښکاري دا هول بلډ دی لیکوریډیوس پلیټلیټ دی فرش فروزن پلازما دا کرای پریسپیټیټ دی دا د هغې ټایمینګ دی هول بلډ 3 to 4 hours لیکوریډیوس پلیټلیټ 30 to 40 minutes دی فرش فروزن پلازما چې کوم دی هغه within 30 minutes دی او کرای پریسپیټیټ چې کوم دی هغه within 30 minutes دا سټانډرډ بلډ ترانسفیوژن دی documentation of transfusion complete documentation and patient record, purpose of transfusion, procedure, symptom and adverse reaction, beginning and end times, patient education, patient monitoring data and patient response to transfusion, transfusion procedure, complete blood transfusion monitoring sheet, volume infused, section of intake and output chart. So now the patient related the transfusion related documents دی کو هغه دا غي report دی compatibility test دی دا غي چې کوم vital signs چیک شوی دی دا غي چې کوم monitoring sheet دی د patient نه چې کوم consent sign شوی دی کوم education هغه د ورکړی شو کوم paper چې د دې side effect دا دی او دا دی for example دا غي beginning time دا غي end time د complete چې سونه هم data دا بټول چې کوم دی تاسو blood bank ته او blood sorry the patient file کې دا ریکارډ ساتي ها مینجمنت اف بلډ ترانسفیوژن ریاکشن اوس فور ایگزامپل یو پیشنٹ په ترانسفیوژن ریاکشن شو نو څه به تاسو مطلب څه سټپ په اخلي اوکې مینجمنت اف بلډ ترانسفیوژن ریاکشن د ټولو ناولې کار خدای چې سټاپ امیډیټلی بلډ ترانسفیوژن پیشنٹ ټمپریچر های شو فیور شو وتا ایچنګ وتا شروع شو یا الرجی شانتی پراله یا کو هر قسمه بلډ پریشر های شو بلډ پریشر لو شو هر قسمه چې کوم وایټل ساينز وو یې کې څه چینج راغی یا چې ارسي نو تاسو به څه کوئ سټاپ امیډیټلی کال فزیشن د ټول نه اول بس بلډ چې کوم ترانسفیوژن دی بس ودروي مطلب آی کې کلیپ یا بند کې او فزیشن ته بکاړو کې سٹارټ آی وی لاین وذ نارمل سلای بلډ بچلر کې او پیشنٹ ته آی ویل چې ډاکټر وایي چې او this is a transfusion reaction او هغه ډایګنوز کوي دا د بلډ د وجې دا کار دی نو blood transfusion به start شي او هغه ته به normal saline start شي assess the vital sign mean چې closely به monitor کوي nurse چې کوم دا هغه به vital signs closely monitor کوي او چې physician به بار inform کوي چې یا temperature زیات شو یا کم شو یا blood pressure کم شو any possible change in the vital signs it should be recorded in his file number reassess the patient ته بدل اثر کوي چې هغه for example panic نشي یا هغه ته مطلب بل څه چل پیو نشي چې مطلب assess کوي به patient recheck the patient detail کله چې هم تاسو دا پروسیجر کې د دې سره به تاسو ډیټیلز ګورئ مطلب چې کوم ډاکومېنټس تاسو ته د بلډ بانک نه ملو شوی دي فور ایگزامپل هغه به چیک کوي چې یاره مونږ نه یا د بلډ بانک سټاف نه خو څه غلطي نه شوې یا مطلب غلط بلډ خو ته نه ختلې ایکسپایري به چیک کوي چې څونه ډاکومېنټس چې کوم زاړه مونږ ویل هغه به ټول دوباره چیک کوي کانټیکټ د بلډ بانک ډایرکټ په بلډ بانک ته کال وکړي چې بھائی مونږ سره داسې یو پیشنټ هی اور شي ډیولپ ا ترانسفیوژن ریاکشن The transfusion reaction form and an incident report will be generated. Extract blood sample and send to blood bank with all form. Return the peg and administration set. Okay. Collect first voided urine after the transfusion reaction. نو دا وایي چې تاسو کله بلډ بانک ته کال وکړئ بلډ به تاسو سټاپ کړئ اوکې بلډ به پروپرلی ډسکنیکټ کړئ د پیشنټ نه او هغه به یو بایوهزارډ بیگ کې واچوئ او آی وی لاین به چې روباسئ چې فور ایگزامپل لیکیج ونشي د بلډ نه ځکه دغه بلډ لو بیا دوباره هلته کې کلچر کیږي نو چې دې کې څه بیکټیریل کنټامینیشن راشي د پیشنټ نه به اقصاد سره دوه ټیوب واخلي یو ایډیټا یو پلین ټیوب او هغه به لیبل کې ترانسفیوژن ریاکشن سامپلز
دا به په غټولي کې او پیشنټ فایل نمبر نوم به پیولي کې یو پلان یو ډیټا ټیوب او د ترانسفیوژن ریاکشن نه بعد چې کله هم ضروري نه چې پیشنټ له هغه سات باندې یورین ورځي او کله هم چې یورین پاس شي یورین ډیلی کولی هم شي هیڅ خبره نه خو بلډ ګروپ او سوري ډیټا ټیوب او پلان ټیوب چې کوم دی دا په هغه سات باندې د پیشنټ نه ایکسټریکټ کیږي او as soon as possible دا په بلډ بانک ته سره د ټول ډاکومېنټس ریټرن شي چې الته کې هم هغه به کلیریکل چیک وکړي او بیا چې کوم پری اینڈ پوسټ ترانسفیوژن ریاکشن انویسټیګیشن چې هغه کې به دوباره هغه رومبي سیمپل چې کوم تلو او د کراس میچ هغه هغه سره الریډي ریکارډ کې پروت یا کې بلډ ګروپ کې ډایرکټ کاونټ وو کې انډایرکټ کاونټ وو کې فینوټایپینګ وو کې دا چې به ډونر لو کې دا چې به پوسټ کوم د ترانسفیوژن ریاکشن نه بعد کوم سیمپل تلو هغه به هم دا ټول ټیسټ نو کې به وګوري چې فار ایگزامپل سو پیشنټ ته غلط بلډ تللی دی سو کونه نورمال چې کوم نان هیمولیټیک وي یا فیبرایل ترانسفیوژن ریاکشن وي نو چې دا بیا دا ټول ډیټا به کلیکټ کړي او په فارم باندې به خپل انویسټیګیشن ولیکي او یورین چې کله هم پیشنټ ته ضرورت شي مطلب هغه پیشي چې هغه یورین پاس کولی شي د ترانسفیوژن ریاکشن نه بعد نو فرست وایډ یورین چې کوم دی دا به هم بلډ بانک ته ځي او د دې به هم یورین آر کیږي مینجمنٹ اف بلډ ترانسفیوژن ریاکشن دا چې کوم ماته سوي چې کلوزلی به دا چې کوم وایټل ساينس دي او ډاکټر هغه ولاړ دی هغه پیشنټ اسیټ کوي اسسمنت کوي چې مطلب هغه تاسو دغه ونشي پینیک نشي مونیټر د پیشنټ کلوزلی اوکې دا هو ترانسفیوژن ریاکشن ریټرن اف بلډ یونټ unused blood for example تاسو یو بلډ راواغشتو او هغه پیشنټ ته ترانسفیوز نشو دا غي څه return the blood or blood product to the blood bank within 30 minutes. All copies of transfusion record, all copies of transfusion issue. A blood product, RBC, can be returned within 30 minutes if it is not transfused. Kala hum your blood by your proper way the blood bank issue show aga within 30 minutes patient the transfuse nishu. For example, no nurse पे 30 منट نه بعد وروړي او هغه دوباره بلډ بانک کې هودي شي او لیټر ان کو بیا ضرورت شي هغه او چې کولی خو د 30 منټ نه هغه لیټ شو نو دغه یونټ په بیا ډیسکارډ کیږي emptied partially used all empty blood unit should be returned and discarded in the blood bank څنګه چې ما تاسو مخکې چې نرس ته د اجازه نشته یا سونه چې هو وارډ منیجمنت وی چې هغه بلډ ترانسفیوز کوي هغه چې کوم خالی بیگ دی هغه وګورئ نه دا به blood bank ته proper documentation سره پریونټي empty bag should be returned in fully safety way and tightly closed by headed plastic bag with blood transfusion observation checklist from the blood and monitoring sheet empty bag کې به چې کوم بي هغه په بای headed bag کې واچي تایید سره به بند کیو چې کوم observation checklist کوي هغه سره به اوکي ensure that the blood is not leaking okay دا چې څنګه تاسو ته مونږ وي زموږ اخیری ټاپک ته د دې پریزنټیشن emergency blood release emergency blood release دی ته وي چې یو unknown patient دی راوستو ته داغه نه بلډ شته نه دونه وخت چې داغه نه څوک سیمپل وړي او ډاکټر چې کوم دی کنسلټنټ د ډایرکټ بلډ بانک ته کار وکړي چې ما او نیگیټیو بلډ پکار دی ما ته یو unknown patient دی او زما یو یونټ یا دوه یونټ پکار دی نو دلته کې دوه قسمه کیټګوري دي دا ځان تر یاد وسات کوچره if the patient is more than 18-year male, adult male, okay, or female more than 50 year, adult more than 18-year male or female more than 50 year, it can be transfused with O positive. کو کله د مریض چې کوم عمري هغه د ډاکټر ته معلومي چې یاره دا میل دی او د 18 سال نه عمر زیات دی او یا فیمیل وي او د هغې عمر د 50 سال نه زیات وي نو دې هغې ته او پوزیټیو هم ایشو کولی شي هو که چېرې د 50 سال نه عمر کم وي if the patient is female and she is less than 50 years which is considered as a child bearing age or it's a male but he is less than 18 years so the only acceptable unit to be given in emergency situation is O negative okay RH positive blood RBC can be transfused to RH negative in case of emergency. Da yaad usate che RH positive blood RBC can be transfused to RH negative in case of emergency.
مطلب او پوزټیو بلډ ته او نیگیټیو پیشنټ ته ورکول شي چې کله تاسو سره ایمرجنسي سچويشن دا غي بیا خپل پالیسی ده ان شاء الله لیټر اون په نور لیکچر کې موږ ډیسکس کو چې یاره دا ولي کیږي او د دې ساید افیکټس کې دي شي او دا غي پراپر منیجمنت څنګه کی خو صرف تاسو دا یو خبره ځان سره موجوده لیکچر کې دا یاد ساتئ چې RH positive can be transfused to RH negative in case of emergency and especially if the patient is more than 18-year adult male or more than 50-year female. Any questions, Dr. Sep? I think چې دا ختم شو نو کو تاسو سره question answer وي نو هغه ماته وایي. Thank you so much. جی سر. Hello? السلام علیکم منیب صاحب زما وعلیکم आवाज السلام جی ډاکټر صاحب جی زما आवाज درځي تاسو ته جی بالکل جی ډیر مننه جی بالکل تاسو په مونږ ټیم کې وکړو ډیر زبردست وټ پټ د یوې هفته کار ها یاره زما په خیر کې د هفته نو مطلب لیکچر وګورئ نه ډیر زبردست ما مو ته وګی شو ما خلکو ته کتل کنه تاسو بل ریلیکس زدا کمنټس ګورم جی بالکل تاسو کمنټس وګورئ چې کوېسچن انسر سیشن چې هغه بیا ډیټیل سره دا جی میاں مهران خټک سلام سر جی وعلیکم السلام منظور علی السلام علیکم وعلیکم السلام داری جی حضرت الله سو منیب جانا زما بخیر دا تاسو سو مرګره ما تخکای جی دا ما کولی داری جی آر جے صابر پالا گڑی دار شاباز گڑی نه سلامونه ورپسې دې سلام سر څنګه خیر دی خیر وعلیکم السلام ډیر مننه منیب صاحب دارې حضرت الله پښتو آیم ور سره وایا نو پښتو ور سره ویلې ده ډیر مننه السلام علیکم ډیر زیاته مننه شکیل نیاز سلام سر جی وعلیکم السلام دیکھی بیا جی سونه چې سټوډنټس دي دا غوي کو څه کمنټس دي فور ایگزامپل څه کوېسچن انسر دي نو هغه اوس کمنټس کیو لګي چې موږ دا غي جواب هغه مطلب د لیکچر بارکه سعید اقبال سر پلیز سپیک اردو اور پشتو ډیر مننه I think I try to speak in both languages, English well and Pashto well, so that all can understand it very well. Urdu, I think I forget, but English is better. It's okay for them also. Dadeji Sana Sahar Yusufzai and formative program, excellent Munib Sir. Dear Manana, thanks, a lot of thanks. Thank you. عبید الله وی چې دا په یوټیوب چینل نه بالکل دا د المدینه انسټیټیوټ اف میډیکل ساينسز په یوټیوب چینل باندې دا ویډیو چې دا اوس پرته ده تاسو بیا کتئ شئ منیب صاحب موږ دی وخت کې د دریو پیجونو نه لایو یو زموږ د المدینه انسټیټیوټ اف میډیکل ساينسز یوټیوب چینل جی سر هغه او دوا د انسټیټیوټ پیجونو هغه دا ویډیو په هغه پرته تاسو نو چاته پکاري مو څوک چې زموږ سټوډنټس دي هغې دا بیا کتئ شي په پیج به هم پرته وي په هغې باندې به هم دا ویډیو پرته وي که تاسو ته څه انفارمیشن پکار وي منیب صاحب د دې کوم سلایډس چې دي هغه ماته وټساپ کړي دي انشاءالله که چاته پکار وي رابطه کولی شي جی بالکل زه یو خبره کوم چې اکثر داسې څیزونه چې دا خلک پټوي مطلب دا دی چاته یې ښیي نه نو منیب جی بالکل ته سلام کوم بالکل چې د ټول خیبر پښتونخوا دپاره هیڅ خبر موږ هم کوشش کوو تاسو هم کوو او داسې ښکاري چې منیب صاحب جی بالکل
الله دې له ژوند درکړي او ډېر قوم پرست راته ښکارېږي ځکه داسې انفارمیشن څوک نه شیر کړي ضرور زه ورته لکه دا خو بالکل دا خبره ټیک ده دا خبره ټیک دا څوک نه شیر کوي دا ډېر ایفورټ سره دا ډیټا کلیکشن کیږي ما د یونیورسټو والا کالجونو والا وکتل هغوی دا کلاسز چې دي هغه په دغه کې اخلي په واتساپ باندې یا زوم باندې داسې کلاسز ولي لکه دونه دغه سره هغوی دا حضرت الله وایي سرجي که مایکرو ټاپکس پلین کوئ نو لیټ می نو د ده په دې خبره زه پوه نه شم دی مایکروبیالوجي یادوي I don't think also, but I will ask him later. زما مایکرو خو د سیکشن نه دی خو مایکرو ټاپکس مطلب څه واړه واړه ټاپکس چې مطلب سوي نو هغه دی او اني هاو کانټیکټ په کو تاسو په جو کو چې مطلب د مطلب د مایکرو ټایپ جی جی منیب صاحب یو کوېسچن جی ډاکټر صاحب کو تاسو کوېسچن جی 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 تاسو دا کو چې داسې واړه ویډیوز د سره نشته د بلډ بانکینګ او د دې سيزونو تاسو سره مطلب لکه د سو چې لکه مطلب کراس میچینګ څنګه پکې لگا کراس میچینګ څنګه کیږي د ټیسټینګ باره کې او جی او اصل کې د ټیسټینګ چې کوم پروسیجر دی پاره لیکچر ورکو داسې داغه چې کومه طریقه وی چې سیمپل کم ټیوب آی کی یوز کیږي یا داغه چې کوم پروسیس په مینوال باندې یا په اټومیشن باندې فور ایگزامپل نو داسې به لیکچر سټوډنټ ته ورکو هغه خبره نه هو ویډیوز به داسې ځکه نه وي چې نن سبا خو تاسو خبرې ټول اټومیشن دی په سیمپل ماشين کې کېده او کراس میچ سلیکټ کو خبره ختمه نو لکه هغه په خواني وخت نه دی چې تاسو به نورمال سلاین راوالي او سیل به واش کیو بیا بر پیشنټ پلازما راواخلي او هغه کې به واچوي فور ایگزامپل او ویټ پوتو کې 30 منو اميونوګلوبولین پکې ورواچو ډایرکټ کوم سیرپ پکې ورواچو فور ایگزامپل هغه وخت اوس دینه اوس خو ډایرکټ اټومیشن دی فوللی د پیشنټ نه بارکوډ سره لیبل سامپل راشي تاسو ته ملو شي صرف سنټریفیوج کا د یونټ نو سره یو سیګمنټ واخلو په ماشين کې کېدو کراس میچ او اټس سو within 15-16 minutes پتا تا رپورټ درکینو هغه لکه هغه نه پیشنټ دا سوري سټوډنټ ته دونه فائدہ نه رسي په بهر حال چې د بلډ بانک کم ټیسټینګز د مطلب لکه څونه ټیسټونه کیږي ډونر ټیسټینګ شو یا بلډ ګروپ شو یا کراس میچ شو فور ایگزامپل بلډ ګروپ ډیسکریپنسیز چې کوم دي په دې باندې ان شاء الله په مزه لیکچر ورکو او ان شاء الله دا غینه به د لیکچر نه پیش د سټوډنټس ته ډیره فائدہ ورسي انسټډ چې هغه موږ فور ایگزامپل یو ویډیو وته خو ځکه د ویډیو نه غوي ته دا ځکه نه کیږي چې ما څنګه تاسو وی چې بس سیمپل راواله او ماشين کې کېده صحیح جی سر ډیر منیب صاحب تاسو بستړي شي لکه بخنه غواړم معذرت غواړم زم چې اجازه به واخلو که تاسو لاس میسج ورکړئ ان شاء الله میسج ورکول غواړي میسج دغه چې تاسو ته چاته هم په دې ویډیو باندې په دغه چې کوم موږ پریزنټیشن وکړو په هغه باندې چې چاته فور ایگزامپل کوېسچنز وی نو په دغه چې کوم ډاکټر صاحب یاد کو چې کوم یوټیوب چینل باندې بپروت وی په هغه تاسو کمنټ کولی شئ ډاکټر صاحب نه ډایرکټ کوي ډاکټر صاحب ما طرف فارورډ کولی شي او ان شاء الله موږ به کوشش کوو چې زمونږ کوم مقصد د ما خپل چې اټ لیست زمونږ چې کوم د پیښور چارسده یا خیبر پښتونخوا علاقه چې د بلډ بانک حواله سره نالج ورکو خلکو ته چې دوی مطلب کو دوی ډونیشن کوي چې دوی کوم خلار شي او کو دوی مریض سره لاړ شي او هسپتال ته چې اټ لیست دوی ته پته چې دا وینه څه چیز دی او د پروتوکول څنګه دی ځکه چې زمونږ خلک ډیر زیات لا د دې خبرو نه دي خبر او مریض سره چې په هسپټل کې کیږي هغه ته هیڅ قسمه لکه څه گایډنس نه وي اټ لیست چې نورمال خلک هم د معاشري د سوسايټي کوم دی هغه هم دا ووري نو اټ لیست څه انفارمیشن به وي ته ملو شي سټوډنټ ته به څه فائدہ شي نو چې چا هم څه قسمه کمنټ سي دا ویډیو وګوره شیر کې او باقاعده ما دا ټول پریزنټیشن ډاکټر صاحب ته سحر وختي لګلې دی او
دا په یوټیوب چینل کې سړی ځان له ډاونلوډ کولی شي او سړی یې کتی شي دا فری اف کاست دی تاسو ټول ته ډیر مهرباني جی ډیره مننه په عزتمند اوریدونکو ټول سټوډنټ ډیره زیاته مننه د دې پازیټیو تھینکینګ د دې خبرو اوریدو ډیره زیاته مننه لکه زه به دا ویم چې زمونږ به دا بدقسمتي چې مونږ سانګز وغیره یا ټیک ټاک یا نور فضول څیزونه ګورو نو زه هم که دغه شانته لیکچرې د خیبر پښتونخوا چې څونه ډاکټرز دي لکه څنګه چې منیب صاحب داسې یو لیکچر ټولو ته پکار دا دي چې یاره مونږ دا فضولیات پرېږدو خیر هغه دې هم کوو دا نه وایم چې یاره تاسو بالکل په ځان پابندي ولګوئ یوټیوب هم کوئ ټیک ټاک هم کوئ سوشل میډیا هم یوز کوئ خو پکار دا ده چې موږ کې فایده ډېره زیاته واخلو په آخره کې ما او منیب صاحب له اجازت راکړي په خپل خصوصي دعاګانو کې مونږ یاد ساتئ او دغه شانته الله پاک دې زموږ د خیر ښېګړې کار واخلي د الله پاک هغه انسان خوښي چې هغه لکه داسې کارونه الله پاک د هر چا نه اخلي نه مطلب بلډ بینک یا فری میډیکل کیمپس یا د فری لیکچرې ورکول د دې خلک باقاعده پیمنټ کوي که اوس منیب صاحب ما ته ووایي چې د دې به راته پیمنټ کوي نو زه خو مجبور یم زه به ورته وایم چې بالکل زه به درته پیمنټ کوم ځکه چې زه خو د خپل سټوډنټ دپاره لګیم سهار هم ما په اسمبلی کې ټول کالج را یو ځای کړی بیا په حال کې مې ټول را یو ځای کړو چې یاره تاسو ته به منیب صاحب نن د بهر نه لیکچر ورکوي نو هغې ته ما دا داسې اسان کار نه دی ما ورته وایي چې ستاسو دپاره ما کچکول اخیستی کوڅه په کوڅه ګرځم اسپتالونو ته ځم ټیچرانو پسې ځم منیب صاحب تاسو به حیران دریان شي اکثر زما نه خلک دا ګیله وکړي یاره وایي ته راشي موږ وایي چې ته به موږ سره لږ ګپ شپ ولګي وایي ته راته وایي چې ما له ویډیو لیکچر دی سر خلک زما کال هم نه اټینډ کوي د دې وجې نه چې ته خو د خپل سټوډنټ لپاره لګي دویم چېرې زموږ دا بچي چې دي زموږ خیبر پښتونخوا چې دا اسیم سیلابونه په دې رالل زلزلې په دې راللې نور حالات ایجوکیشن دا حالات کرونا په دې کې وه که تاسو واورئ نو د کرونا هغه ړومبنی مریض چې و هغه هم زموږ په چارسده او په مردان کې موږ خو هغه بدقسمته قوم یو نو الله پاک رحم وکړي ان شاء الله داسې بس نبی تاسو ته دې اجر درکړي او خدای پاک امين زه خو به دا ویم چې بس الله د اجر درکړي دا دونه ښکلې لیکچر تاسو امين موږ د دعا محتاج یو جی او موږ چې څونه سټوډنټ کې هغوی ته به دغه یو سوال دی چې ما ته دعا وکړې زما فیملی ته چې ما الله پاک نور همت راکړي وس راکړي چې زما نه څونه هیلپ کېږي چې زه د ټولو هیلپ وکړم او دا یو پیره بیا وایم چې دا به انشاءالله فری آف کاسټ وي ډیره مننه منیب صاحب د خپل ځان خیال ساتئ او په خپل خصوصي دعاګانو کې مونږ یاد ساتئ او الله پاک دې غیبي امداد وکړي چې خپل ملک ته راشي او د دې د محتاجۍ ژوند نه او د بنده د بندګۍ نه دې الله خلاص کړي د الله په امان السلام علیکم